اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ټول ملګرو ته په جمع سلام. زه یو ځل بیا امجد افریدي ام سی ویریانټ ټریکس چینل نه یو د نوې ویډیو سره آغاز کوم. د ویډیو شروع دا یو ده چې نن په کمپیوټر کې تاسو ته د ورکوټ شان بل یو ټریک ښیم، خاص کر پښتنو ملګرو لپاره چې په کمپیوټر کې به هغه ډېر زیات یوز لپاره پکارېږي. څه داسې فایلز وي هغه چې مونږ فولډر کې کښېږدو نو بیا مونږ ته مایند کې نه راځي چې یاره دا فولډر زیاتې نومونو سره هم زیاتې، بعض اوقات سرچنګ سره هم سړی نشي کولی چې څومره نومونه مونږ ورکړي څومره مونږ کمپلیکس دي یا مطلب یو شان دي. د هغې نه علاوه هم تاسو یو فولډر باندې پکچر پرېښودل غواړئ چې یاره زما دا فولډر دی چې دې فولډر باندې دا پکچر راشي، نو اسانتیا به بیا ماته چې زه دا فایند آوټ کوم، مطلب دا زه معلوم کوم چې دې کې زما ډیټا ده. نو اوس د هغې په اګینست باندې دا یو ورکوټیشن ټریکس کوم او په غور سره وګورئ. راځو د ټریکس طرف ته. دلته کې ما په ډیسکټاپ باندې یو شارټکټ فولډر جوړ کړی دی پکچر شارټکټ په نوم باندې، چې د دې ډیسټینیشن هلته کې زموږ خپل ډرایو کې دی، ډي ډرایو کې زه دلته کلیک کوم. ګورئ تاسو ملګرو ما نیو فولډر کریټ کو او دې ته زه نوم ورکوم نیو ډیټا. خو چونکې ما نیو ډیټا ډېرو ځینو کې ورکړې ده، اوس ما ته آیډیا نه کېږي چې زه به دا څنګه پیژنم. نو فار ایگزامپل نیو ډیټا 1 راغلی، نیو ډیټا 2 راغلی، نیو ډیټا 3 راغلی. دا شانتې موږ سره سیسټم کې مختلف شان یو شان نومونه دي او هغه موږ ایز ا پکچر نه معلومول غواړو چې د دې بیک ګراوند کې چې کوم فولډر دا بیک ګراوند دی دا فولډر دې کې دننه پکچر راشي موږ ته واضح طور باندې ښکاره شي. مای نیو ډیټا ام سی ټریکس فار ایگزامپل داسې ما ډېرې فولډرې جوړې کړي دي، نو زه به څنګه دې باندې پکچر پرېږدم زما د مرضۍ مطابق. داسې نه چې دا فولډر بعض اوقات خپل هم هغه پکچر الو کي خپل نارمل فارم کې چې کله د دې مونږ هغه وکړو که نه څه ورته وایي چینجینګ وي وکړو نو د دې بیا خپله پکچر راشي. خو مونږ وایو چې خپل پرسنل پکچر مونږ پرېښودل غواړو، لکه زه په دې باندې خپل پکچر پرېښودل غواړم چې هغه ام سی ویریانټ ټریکس په نوم باندې ما جوړ کړی دی. رایټ کلیک پکې ملګرو ګورئ ورته اوس پراپرټیز ته به راشئ، بیا به راشئ کسټمز ته، ټیک شو. بیا کسټم نه بعد چینج آیکن سیټنګز ته چینج آیکنز ته به راشئ. اوس دې کې مختلف قسمه فولډر شیپس دي، پکچرز هم دي پکې ډېر زیات دي. نو که تاسو وایئ چې دې کې زه یو خوښوم عموم پرېښودلی شئ، که تاسو وایئ چې نه یاره مونږ دې کې نه خوښوو مونږ ځان فولډر دې همدغه یو خو دننه دې پکې پکچر راشي، نو هغه به داسې چې تاسو ریسیټ ډیفالټ باندې به کلیک کې اپلای به وکړئ، ټیک شو. هغې نه بعد به راشئ چوز فایلز ته. اوس چوز فایل کې ما په ډیسکټاپ باندې اول نه یو فایل پکچر جوړ کړی دی چې د هغې ام سی ویریانټ ټریکس په نوم باندې دی ډبل ایس سره. نو اوس ما دا سلیکټ کو او اپلای مې کو اوکې مې کو. ملګرو تاسو وکتل چې دا ډایرکټ بدل شو او هغې پکچر سره دا امپلیمنٹ شو. نو دا یو ورکوټیشن ټریکس ملګرو تاسو ته خو پته ده چې زه په مزه او لږ شان کوشش به هم دا کوو چې ښایسته طریقې سره ریل لایف کې چې کوم کار کوونکي ټریکس دي هغه موږ تاسو ته په کمپیوټر کې او په موبایل کې تاسو ته وښایو. ستاسو د ویډیو کتلو ډېره مننه، والسلام ټول ملګرو ته.